رشتو نیمین او محبت کوی داغی دا پار دری وجوی اول دا کمال دا وجه نمین او محبت کولی کیگی دویم دا جمال او دا حسن دا وجه نمین او محبت کولی کیگی دریم دا احسان او دا خو صفتونو دا وجه نمین او محبت کولی کیگی زما محترمو دا محبت اولنے سبب او وجه کمال دے تر اس پوری پزرگاو خلق تیر شوی دے چی مونگ نوی لدلی لیکن دا کمالاتو دا وجه نداغوی صفت کولی کیگی او خلق ورسر امین او محبت کوی اللہ پاک دا حضرت آدم علیہ السلام نواخلا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری طول انبیاء علیہ السلام تا چکم جدا جدا کمالات ورکڑو آغا کمالات اللہ پاک زمون استاس و نبی علیہ السلام تا پیواز ورکڑو زما محترمو دا حضرت آدم علیہ السلام سرا دا اخلاق و کمالو دا حضرت شیخ علیہ السلام سرا دا معرفت کمالو دا حضرت نوح علیہ السلام سرا دا دعوت تبلیغ دا جوش کمالو دا حضرت یوسف علیہ السلام سرا دا حسن کمالو دا حضرت سلیمان علیہ السلام سرا دا بادشاہت کمالو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سرا دا زہد کمالو دا ټول کمالات او صفات چې په انبیاء علیهم السلام کې جدا جدا موجود وو دا په نبی علیه السلام کې په یوازې موجود وو دیو جن علامه اقبال مرحوم وایي حسن یوسف دم عیسی یدی بیزاداری حسن یوسف دم عیسی یدی بیزاداری آنچی خوبان هم دارن تو تنها داری زما د دوانو سترګو تور دی محمد زما د دوانو سترګو تور دی محمد زما د خوږ زړګي ټکور دی محمد په کردار هم په گفتار کې یک تنها دی په کردار هم په گفتار کې یک تنها دی ماته ګران د ټول جهان دی محمد د وخت د کمۍ د وجې نه په دې شته خبرو اکتفا کوم اللہ تعالیٰ دے مونگا و تاسو دے نبی علیہ السلام و السلام سر رشتو نیمینا و محبت پیدا کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین